ځوان شو ښه بس جواد ولاړ دی هغه دی مر دې بره ډرایونګ په سیټ باندې کینو موږ اوس مسافر شو کنه اوس خو مېلمانه یو ځان راته مېلمه مېلمه ښکاري لکه راځه مړه موږ ځانله مېلمانه یو دا جواد ما نه خپل بدل اخلي ښه کوم دا ټیمو دغه شان ورځ وه او دې ما په مخه کړی وه هغه وخت کې موږ سره افیکټ شو که نه په کم کال کې ۲۰۰۵ کې وه خدا اس پل بدل تر سر گئی کرو کی ٹور زمل کا تو گنجی پاسے گنجی رو چتو چل بانے بور سرئی کو اللہ دے خیر کی راز مخ کی گور چس کی خان را روان دے تب وچ دے روان دے ہاں مکم جوڑ کڑے دو نہ پخیر علی او دغه بیکڑی دی خو راضا مخ کی راضا مخ کے مخ کے مخ کے خیر خوب بده کړو خیر دی ما خپه کېږه مړه زر به راشي که خیر یي دولس بجې به کورې سعودی کے بسر باجو عمر کے بےچین ہو کے تم سے ملا کتنا بےچین کے تم سے ملا تم کو کیا تھی خبر تھا میں کتنا اکیلا جاؤ سارا زیر خلق پرائے دی پاک پلا مر دے اوزی کے بیالا پل پا مر دے بیٹنگ حال لے سجاد انتظار دا د ایئرپورټ دا ډیوټي ما ډېره زیاته کړې ده ماما ګران کزن دوستان رور ټول به مې دلته راوستلو په جړا به مې پرېښودل مونږ به هم خفه وو مونږ خو به خپل کور ته لاړو هغوی ته به دا سفر پسر شو
پکلونو روغ رن جور مڑے جام بے غم خاتی دا تجربہ زما شوی دے وزل دا سعودی شوی دے دا ملیشیا شوی اس پتی تو بھائی رانا پتی جون دی نو دا کاتے خوب بجے تو نو عظمت خانا عمرانا تاسو ویڈیو گانے میں بتاتے عمران بچے تو نو سنگا بو منا غال زمونگا دے سینٹیگریڈ ہے مقامی وقت 1:55 ہوئے ہیں آپ سے گزارش کی جاتی ہے کہ سیٹ پر باندھنے کے نشانات پوچھنے تک آپ اپنی جستوں پر تشریف رکھیں سیٹ پر باندھنے You say that money cannot buy happiness? Hey! Habibi, come to Dubai! Yalaka! راشه مړه دا غوخه دی واده چې زما ته خو پټو کوم نه پوهېږي څوک د تلویزی هم نشي ویلی. السلام علیکم. خیر دی ٹھیک ٹھاک الحمدللہ شکر دی بس خیر خیریت دی نو ځو زه خو یم دا غوخه واله زه به لاړ شم دا یو بیک خو ته را کنه زه چې ځو
کله کوئی په دوبه کې مزید یو پیسې دی او دغه حال دی غریبانان واپس کئی پاکستان تھا نقد ور کئی کنه نو دے بدن علی ور کینہ دل تا ور نشتا اما دل تا صرف اخلی ما ایک ور کئی سے دان وتا مخ مخ تا تو جے کاکا بیلٹ میں دے چھو دے زبا زم پدی نیت رالم جا جی چے اگیا جی چے اجی کیم پ پورے پپا شاہ نو گورے خبر نه راتلې مړه هلته ایرپورټ کې ما یو زه ووایم څه زه بس میوزیک پکې ولګوم هذا دبي حبيبي کم کو کم بھیا دا مارکیټینګ وغیرہ دا کی جوړی کنا دا مارکیټینګ چې کوي نو کوي